بسم الله نراوړه سوه. په دغه صورت کې د بسم الله د نه وجود دپاره علما کرامو نور سببونه هم بیان کړي دي چې د بحث د اوږدوالي په سبب د هغو تر بیانولو تیریږم. کم وخت چې دغه آیاتونه نازل سوه، رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم وفرمایل د دې آیاتو ابلاغ او بیانول باید داسې څوک وکړي چې زما د اهل څخه وي. نو یې حضرت علی رضی الله تعالی عنه امر کوي چې ولاړ سه او په حج کې دغه آیاتونه او د هغو احکام و خلقو ته ورسوه. حضرت علی رضی الله تعالی عنه د مدینې منورې څخه د مکې مکرمې پر طرف رهي سو او د حج پر لار په حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه پسې ور ورسېدی. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ورته وویل امیر یې که مأمور، یعنی ته وروسته راپسې راغلې، د حج امیر یې که بله وظیفه درکول سوې ده. حضرت علی رضی الله تعالی عنه وویل یا مأمور یم، زما سره یو څه آیاتونه او احکام را سره دي، هغه باید په حج کې تر خلقو پورې ورسوم. نو هر وخت چې به خلق سره یو ځای سوه، ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه به حضرت علی رضی الله تعالی عنه امر کوي چې د هغه آیاتو تبلیغ وکه تر خلقو یې ورسوه. د عرفات په ورځ چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه خطبه وویل، بیا یې و حضرت علی رضی الله تعالی عنه ته وویل قم یا علی وبلغ، ولارسه یا علی او هغه آیاتونه تر خلقو پورې ورسوه. حضرت علی رضی الله تعالی عنه ولارسو او هغه آیاتونه او احکام یې بیان کړه. حضرت علی رضی الله تعالی عنه وایي خبر سوم چې دغه احکام تر ځینو خلقو پورې نه دي رسېدلي، ځکه ځینې داسې خلق وه چې د عرفات خطبې ته نه وه حاضر سوي. نو به زه د خلقو په مابین کې ګرځېدم او هغه آیاتونه به مې په لوړ آواز ویل تر څو چې آواز مې ودرېدی. د محمد ابن کعب القرزي رضی الله تعالی عنه او نور صحابه کرامو څخه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه د هجرت د نهم کال د حج امیر وټاکی او تر هغه وروسته یې علی ابن ابي طالب رضی الله تعالی عنه د سوره التوبه د دیرشو یا سلویشتو آیاتو سره پسې ورولېږي چې و خلقو ته یې بیانول او رسول، چې په هغه آیاتو کې مشرکانو ته څلور میاشتې وخت او مهلت و چې په مځکه کې په اطمینان سره ګرځېدلای سي، چې هغه څلور میاشتې د عرفات د ورځې څخه شروع کېدې او د ربيع الاخرې پر لسمه پای ته رسېدې. نو علي رضي الله تعالی عنه دغه آیاتونه و خلقو ته د دوی په خیمو کې تلاوتول او رسول. دا به هم ورته ویل چې تر سږ کال وروسته به مشرکان حج ته نه راځي او نه به پر کعبه شریفه لڅ طواب کېږي. هغه آیاتونه چې حضرت علی رضی الله تعالی عنه و خلقو ته رسول هغه د سورة التوبه اولنی آیاتونه و چې الله جل جلاله فرمایي براءة من الله ورسوله الى الذين عاهدتم من المشركين. دا و هغه مشرکانو ته چې د اسلام په مځکه کې اوسېده اعلان او خبرتیا ده چې کوم عهدونه چې زموږ او ستاسې په مابین کې وه هغه پای ته ورسېده، یعنی مسلمانانو چې د کفارو سره کومه صلحه درلوده دا د هغې صلح انتها او آخري ده. ورونو، کفار یا مشرکین پر دوه قسمه وه. یو داسې کفار وه چې مسلمانانو د هغو سره د صلح عهد او وعده درلوده، او یو بیا هغه کفار وه چې د دوی او مسلمانانو په مابین کې هیڅ قسم عهد او عقد نو موجود. هغه اوله ډله چې مسلمانانو د هغو سره د صلح عهد او عقد درلودی هغه هم پر دوه قسمه وه. اول قسم هغه کفار وه چې د مسلمانانو او د دوی تر مابین د صلح دپاره یو معین وخت ایښوول سوی و. دوهم قسم هغه کفار وه چې د هغو سره صلح موجوده وه خو دغه صلح معین وخت نه درلودی. نو هغه کفار چې اصلا صلح نه وه ورسره موجوده، او هغه کفار چې صلح ورسره موجوده وه خو وخت یې نه و تعین سوی،
د کفارو و دغه دوو ډلو ته څلور میاشتې وخت ورکول سو. پس له دغه څلور میاشتې که د دوی څخه هر مشرک په جزیرة العرب کې پیدا او ونیول سو هغه وژل کیږي، او هر هغه څوک چې د مسلمانانو سره تر معین وخت پورې عهد او اتفاق لري د هغو موده د عهد تر آخري وخته پورې ده، په دې شرط چې دوی د هغه خپلې معاهدې څخه هیڅ مخالفت ونه کړي. او که د جزیرة العرب د باندې څخه یو څوک دلته راسي چې اسلام او احکام یې واوري هغه لره امان دی راګسي، خو چې اسلام یې واورې دی او مسلمان نسو نور به د جزیرة العرب څخه وزي هغه لره هم امان نسته. نو الله جل جلاله فرمایي براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين، يعني ده طرف سخد الله جل جلاله أو ده طرف سخد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بيزارده هغا كسانو تش مشركان دي أو تاسع عهد ورسر كريدي. فسيحوا في الأرض أربعة أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. نو قرزي تاسي پداغم زككي سلور مياشتي أو اي مشركانو تاسي پوسي چهز کل تاسي الله جل جلاله نسي عاجزك ولي أو پوسي چه الله جل جلاله دا كافرانو رسوا كون كي دي. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله فإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. أو خبر ول او رول د الله او رسول الله د طرفه دي و ټول خلقته د دغه لوی حج په ورځ چې الله او رسول الله د مشرکانو څخه بیزار دي، نو که تاسو د شرک څخه توبه وکړه دا ستاسو د پاره خیر دي، او کومو د اسلام او توبې څخه مخ واړاوه نو پوه سئ چې تاسو الله جل جلاله نسی عجز کولای. او هغه کسانو ته چې کافران سوي دي د آخرت په سخت او دردناک عذاب سره زیری ورکړ. الا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم احدا فاتموا اليهم عهدهم الى مدتهم ان الله يحب المتقين. مگر د مشرکانو څخه هغه کسان چې د هغو سره تاسې عهد کړی دی بیا هغو ستاسې سره د دغه عهد په پوره کولو کې هیڅ مخالفت او کوتاهي نه ده کړې او د هیچا سره یې ستاسې په مقابل کې کومک نه دی کړی، یعنی پر خپلو ټولو وعدو ثابت او قائم ولاړ دی، نو د دغه مشرکانو سره دغه د دوی عهد تر هغه خپلې مودې پورې پوره کړي، بشكك الله متكان خشوي. فإذا انسلخ الأشهر الحرم نو كم وقت دغ حرام مياشت تيرس به دغ أشهر الحرم تخه رجب ذو القعدة ذو الحجة أو محرم نج مقصد، بل كده أشهر الحرم تخه مقصد دغ سلور مياشت دي چو كفار وقت ورك ولسو. نو كم وقت دغ أشهر الحرم تيرس به يا مسلمانان سي يا دا جزيرة العرب سخووزي الله جل جلاله ومسلمانان تفرماي كم وقت دا تلور مياشت پايت ورسيجي فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم ان الله غفور رحيم. كم وخت چې دغه څلور میاشتې تیرې سوې نو مشرکان چې په هر ځای کې په لاس درسې وژنه یې بنجان یې کوي په قلاو کې محاصره کوي او دوی ته د څارلو او تیرېدلو په هر ځای کې کښېني، او که بیا دوی د کفر څخه توبه وایسته
المنذ يدخبلوا طول حقوق